औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, जब स्टाफ टीचर इंजीनियर कलीमुल्लाह डायरेक्टर ब्राइट फ्यूचर इंस्टीट्यूट बरखेला मलखंड हाजिर हम स्टाफ सरा द लेक्चर नंबर 23 په کم کې چې مونږ به د چپټر نمبر 7 چې کوم ویو دی او د دې ام اس افیس ام اس ورډ د لاست چپټر دی په دې باندې به ان شاء الله تفصیلی خبره اتره کوو او په دې کې چې کوم کمانډز دي هغه به مونږه 1 بای 1 وایو. بیا پای کې چې کوم دنه سب کمانډز دي هغه هم په تفصیل سره وایو. و شروع کوم. ویو معنی څه ده او دنه پکې څه کمانډز دي. ویو معنی ده دیکھنا یا نظاره کرنا. نو ویو کې دلته مونږ دا پیجز چې دي نو دا واقعي خبره ده. دا مونږ په مختلف انګلو باندې ګورو، په مختلف پوینټس آف ویو سره مونږ دا ګورو، په مختلف اسپیکټس باندې دا ګورو، په مختلف انګلز باندې دا مونږ ګورو. دای کې به دا مونږه 1 بای 1 وس دلته په تفصیل سره وایو. اولنې ویو چې دا هغه زموږ سره دی پرنټ لی آوټ. پرنټ ویل کېږي پرنټ ته او لی آوټ ویل کېږي د هغې سیټینګ ته. په دې کې یو پیج چې دی دا د پرنټ لپاره سیټ کېږي او دې ته بای ډیفالټ ویو ورته ویل کېږي، بای ډیفالټ لی آوټ ورته ویل کېږي. It is also known as by default layout. By default layout ورته په دی وای چې کله هم مونږه د ام اس ورډ نوې ډاکومنټ کولا وهو نو د اتوماتیک په پرنٹ لیاوټ کی د نور لیاوټ ته چې کوم وس په زو مزید دا 4 لیاوټ سویما نو د تاسو لګ د ټمپرری ټایم د پاره سم یا د ضرورت په تحت باندې زم یا د ضرورت په وخت باندې ورته زم. د دین هټ کر چې کوم د پرنٹ لیاوټ ته نو دا د سی لیاوټ ته چې دا زموږ سره هر وخت استعمالي کی او په دې کې یو ډاکومنټ چې دی هغه د پرنٹ لپاره ریډي کیږي او د پرنٹ پوینټ اف ویو سره مونږ هغه ګورو نو دې ته پرنٹ لیاوټ ویل کیږي. اوس په دې کې زه چې نور ویوز ته لاړ شم واپس دې ته راځم نو بیا به تاسو ته په دې کې د دې هغه فرق محسوس شي. دویم نمبر چې دی هغه دی فل سکرین ریډینګ. فل سکرین ریډینګ دا کار کوي چې په دې کې یو پیج چې دی هغه it is a layout which make the page ready for reading purposes. په دې کې یو پیج چې دی هغه د ریډینګ پرپسز لپاره ریډي کیږي. فار ایگزامپل زموږ سره ډېر شي لیکل دي، زه دلته څه لیکل را واخلم کنټرول ای کنټرول سی کنټرول وی دا زموږ سره ډېر شي لیکل دي. دې له بلک سایز کم کو بیا رالم ځین چې دا ماته په ریډینګ لی آوټ کې راواړوه فل سکرین ریډینګ. تاسو اوس وګورئ دا بالکل زموږ سره په ریډینګ فارم کې راغله. مطلب چې تاسو سره څه نوټس دي، څه تیسیس دي، څه بوک دی او هغه تاسو وایي چې ارزو په سکرین باندې ریډ کول غواړم نو دا د هغې یو ښکلې طریقه ده. په دې کې به تاسو سره دا لیکل چې دا په ریډینګ لی آوټ کې راشي چې په ریډینګ لی آوټ کې راشي نو تاسو ته به دا ریډ کول اسان شي. بیا که نیکسټ لاین ته تلل نیکسټ پیج ته تلل غواړئ په دې باندې به کلیک کوئ دا به نیکسټ پیج ته لاړ شي. دا هینډ وال نښه پکې راغله. که په دې باندې دلته کلیک کو دا به پریویس ته ځي، په دې باندې کلیک کو دا به نیکسټ ته ځي، په دې ځای کې دا نیکسټ ځي، دې ځای کې دا پریویس ځي. دا تاسو د ریډینګ لی آوټ لپاره دا برابر کو. اوس که تاسو کلوز کړم ته تاسو وګورئ واپس نارمل پرنٹ لی آوټ ته راغله. ځکه تاسو ته مې وویل چې کله زه د نور موډز ته لاړ شم نو تاسو ته به پته ولګي چې کوم نارمل لی آوټ دی پرنٹ لی آوټ هغې ته واپس راتلل ضروري په دې چې دې دپاره دې لی آوټ ته مونږ د لږ ټایم دپاره ضرورت په تحت باندې ځو. نو دا مونږ وکړله فل سکرین ریډینګ. فل سکرین ریډینګ دا مونږ په دې کې ډیفاین کو. اوس دریم نمبر لی آوټ چې دی نو هغه دی ویب لی آوټ. ویب لی آوټ ویب وته ویب سایټ نه نو په دې کې زموږ سره یو
پیج چې دی هغه د ویب سایټ لپاره دی ریډي کوي. ویب مطلب دی ویب سایټ. اوس ویب سایټ د دې ضرورت نه دی، خو بهرحال زه تاسو ته دا بیان کوم چې ویب سایټ از collection of web pages. کله چې ډېر شي ویب پیجز راوځي شي د هغې نه ویب سایټ جوړ شي. what is web page? web page is the page which contain text, graphics, animation and other contents which are interlinked with each other. په دې کې دا کانټینټس دي ته د یو بل سره لینک کې، لکه فار ایگزامپل زویمه چې فیسبوک چې دی دا یو ویب سایټ دی، واتساپ دا یو ویب سایټ دی، یونیورسټي اف ملاکن ډاټ ای ډي یو ډاټ پی کې دا یو ویب سایټ دی. موږ وایو اے آی او یو ډاټ ای ډي یو ډاټ پی کې دا یو ویب سایټ دی. نو تاسو وګورئ چې فیسبوک کې مونږ چا په تصویر کلیک کړو د هغه دغه ته لاړ شو، ګیلري ته لاړ شو یا د هغه پیج ته لاړ شو، بیا دغه شانتي چې د بل کس په پکچر باندې کلیک کړو د هغه ګیلري ته یا د هغه پیج ته لاړ شو. نو دا شانتي دا پیجز د یو بل سره انټرلینک شو، چې کله یو بل سره انټرلینک شي نو دې ته ویل کېږي ویب سایټ. نو اوس په دې کې په ویب لیاوټ کې مونږ دا ګورو چې دا پیج چې دی دا په ویب سایټ باندې څنګه دا لیکل په ویب سایټ باندې څنګه په نظر باندې راشي. په دې باندې کلیک کوم، تاسو کتله چې ویب لیاوټ ما کله کلیک کوو نو په دې کې دا پیج هارزنټلی ډېر زیات پلن شو. نو مونږ به چې دا لیکل کله په ویب سایټ باندې اپلوډ کو، په هغې باندې فلوټ کو، نو دا به مونږ ته په دې طریقه باندې په نظر باندې راځي. دیټ از نون ایز ویب لیاوټ. تاسو ته ما ویلو چې دې نه به واپس مونږه پرنټ لیاوټ ته ځو، په پرنټ لیاوټ کې به هغه نارمل حالت ته بیا ځي. نو دا مونږه دریم نمبر ډیفاین کوو. څلورم نمبر دا دی آوټلاین. آوټلاین دا بل یو دغه دی لیاوټ دی چې په دې کې د هر یو پیراګراف outline or bullets to each paragraph. هر یو پیراګراف ته دا ځان له یو آوټلاین یو هیډینګ ورکوي. فار ایگزامپل دا ما سلیکټ کړله، یا که سلیکشن یې مونږ نه کوو دا بای ډیفالټ چې کله زه دلته آوټلاین کلیک کوم تاسو وګورئ چې کوم ځای کې انټر پریس شوی دی نو هغه یو پیراګراف کاونټ کیږي. چې کم پیراګراف کاونټ کیږي نو د هغې ځان نه هیډینګز راویستله نو دې ته ویل کیږي آوټلاین. تاسو وګورئ ون بای ون دا زموږ سره دلته دا ډیفاین شو، دې ته ویل کیږي آوټلاین. پنځم نمبر لیاوټ چې دی زموږ سره دی ډرافټ. ډرافټ دا کار کوي چې دا پوره سکرین چې دا مونږ ته پوره ډاکومنټ ایز ا ون سکرین کنسیډر کوي. تاسو وګورئ دلته لیکل لږ واړم شوله او په دې ځای کې لکه زه چې واپس پرنټ لیاوټ ته لاړ شم تاسو ګورئ چې یو پیج د بل پیج نه په دې باندې سپریټ دی، په دې سپریټر باندې سپریټ دی. دلته چې کله راشم نو هغه سپریټر نشته، دا موږ ته ښکاري چې دا یو سکرین دی. اگر چې یو سکرین نه دی دلته چې کلیک کوم نو دا پیج نمبر 1 دی، چې دلته کلیک کوم دا پیج نمبر 2 دی، چې بیا لاندې راشم دا پیج نمبر 3 دی. د هر یو پیج ځان له ځانه سپیسیفیکیشن دی او هغه ځان له ځانه سپریټ دی، خو دې په تر باندې موږ ته دا ښکاري چې دا یو پیج دا مونږ ته کنسیډر کیږي. نو په دې ننني لیکچر کې مونږه پرنټ لیاوټ وی، بیا فول سکرین ریډینګ هم وی، دریم نمبر ویب لیاوټ ما تفصیل سره بیان کو، آوټلاین می بیان کو او د هغې سره سره ډراپ کمانډ چې دی هغه تاسو دلته د تیورۍ سره سره پریکټیکلي مو کتله. هر کمانډ زه کوشش دا کوم چې تاسو ته پریکټیکلي وښیم او د هغې سره سره د هغې تیوري هم ستاسو ذهن ته کوشي که سبا ستاسو نه څوک اورلی تپوس کوي نو چې هم جواب ورکولی شئ او که په رټن کې نو څه ټیسټ اخلي پریکټیکلي ټیسټ اخلي چې هغه هم تاسو د هغې جواب ورکولی شئ. اوس ورکړئ اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.